د امریکا د بهرنیو چارو وزارت تازه په یو راپور کې ویلي چې د سولې پروسې او د سولې د خبرو سره مهاله په افغانستان کې دواړه لوري د بشري حقونو نقص کړی دی. دا په داسې حال کې ده چې ترکیه کنفرانس ته ممادګي روان ده او هلته به هم د سولې پروسې په تړاو باندې برخلیک ټاکونکي خبرې کیږي. دوی په دې راپور کې ویلي دي چې د سولې پروسې سره مهاله دواړو لورو د جګړې په ډګر کې ملکي خلک وژلي، همدارنګه خلک یې شکنجه کړي او د بشري حقونو نورې مادې نقص کړي دي. په ټوله کې پوښتنه دا ده چې ولې لا هم د بشري حقونو نقص کیږي او ملکي تلفاتو ته پاملرنه نه کیږي، او بالاخره د طالبانو لور ته او د افغان حکومت لور ته د ملکي تلفاتو د بشري حقونو د نقص عاملین څوک دي او تر اوسه پورې څومره محکمه شوي دي. او درېیم پوښتنه دا ده چې د سولې پروسې په تړاو باندې برخلیک ټاکونکی کنفرانس په مخ کې ده، په دې به یې تاثرات څه وي او اغېزې به یې څه وي؟ سلامونه ونې کیلې قدرمندونکو، زه عصمت فرکی هم په دې خپرونه کې په همدې تړاو راسره دوه ډېر قدرمند مېلمانه بحث کوي. ښاغلی فرید احمد فضلي د مدني بنسټونو د اجماع د دارالانشا رئیس او ښاغلی خیرالله پښتون سیاسي شنونکی، تاسو دواړو ته راسه لومړی ښه راغلاست وایي. فضلي صاحب، ستاسو په نظر باندې ولې لا هم د بشري حقونو نقص کیږي په داسې حال کې چې امیدواري دې ته ده چې دواړه لورې باید جګړه ودروي او حتی یو د بل وژل لا بند کړي؟ ولې دوی نه یوازې دا چې یو د بل وژنه یې نه ده بنده کړې، حتی ملکي خلک یې هم وژلي او د بشري حقونو نقص یې هم کړی. دوی خدای په نامه سلامونه تاسې او پښتون صاحب ته او ستاسو تلویزیون ټولو اولیدونکو او اولیدونکو ته. طارقی صاحب، ګورې کله چې په قطر کې د طالبانو او امریکانو تر منځ د سولې خبرې شروع شوې او دغه د سولې خبرې تقریبا وروسته له اتلسو میاشتو کم او زیات یو داسې حالت ته ورسېدل چې امریکان او طالبان باید یوه موافقه وکړي او یو قرارداد امضا کړي، او په دې قرارداد کې داسې موضوعات ته اشاره وکړي چې په هغې کې یو د مثلا د خشونت راکمول و. دا قرارداد د طالبانو او امریکانو ترمنځ ترسره شو، او په دې قرارداد کې باید هیڅ طالب وخت نه لري یا هیڅ طالب په هغې کې حق نه لري مثلا چې په خارجي سربازانو یا امریکي ځواکونو باندې حمله ترسره کړي یا هغه په هغه ووژني. او دغه قرارداد کله چې ترسره شو، نه تنها په نړیواله ټولنه یا نه تنها خارجیان هغې ته یو هیله اردو درلوده، بلکې افغانانو دوه چنده او درې چنده په ډېر ښه شکل او په ډېر ښه ترتیب او هیلې ارزوګانې درلودې، تر څو په افغانستان کې د خشونت، په افغانستان کې دغه مشکلات، په افغانستان کې دغه کړونه او دغه افغان وژنه چې روانه ده دغه راکمه شي، یا له مابین نه لاړه شي، بیخي صفر حالت ته راورسېږي، او که صفر حالت ته نه راځي باید کمه شي. یعنې دغو قرارداد ته موږ هیلې ارزوګانې درلودې، خو موږ د خپلو هیلو اردوګانو ته ونه رسیدو. یعنی افغانان هغه هیلې چې د قرارداد ته درلودې د امریکانو او طالبانو ترمنځ ترسره شو په قطر کې، هغې هیلو اردوګانو ته ونه رسېدل، ځکه ونه رسېدل کله چې تفاهمنامه امضا شوه، کله چې قرارداد امضا شوه، له همغې ورځې څخه تر نن پورې نه تنها چې خشونت کم شوه، بلکې له هغې ورځې څخه زیات شو. موږ تاسو ویل چې په 2006 کال کې تقریبا له درې ورځو څخه زیات د موږ ملکي وګړي په شهادت ورسېدل، له درې ورځو زیات. اما د 5000 شاوخوا کې، د 5000 څخه زیات هغه کسان چې په دغه 2006 کال کې هغه تنها زخمیان شول، آیا دغه معلومات چې ملل متحد یا دغه معلومات چې افغانانو ترسره کړي، افغانانو ته ورکړل شول چې 3000 شاوخوا کسان که په تعداد باندې افغانان وژل شوي دي، ملکي کسان، آیا هغه کسان چې په هغه په ولایتو کې ژوند کوي، آیا هغه کسان چې هغه په ولسوالیو کې ژوند کوي، هغه ته مطبوعات شتون نه لري، هغه ته حکومت شتون نه لري، هغه ته هره ورځ په شهادت باندې رسیږي، هره ورځ قرباني ورکول کیږي، هره ورځ مرګان هغه ته کندې کیږي، هره ورځ ماشومان هغه ته یتیمان کیږي، آیا د هغې تعداد چا مشخص کړ؟ چا نه ده مشخص کړ. آیا حکومت هغه ته شتون لري چې د هغې تعداد مشخص کړي؟ نه. خیر، آیا هغې ته مطبوعات ته څوک اجازه ورکوي چې هغه ته مطبوعات لاړ شي، هغه ته خپل راپور خپل ګزارش ترسره کړي؟ نه، اجازه نه ورکوي. یعنی په 2006 کال کې په یو کال کې موږ 3000 کسانو څخه نیولی، ځان تر 10000 کسانو ته راځ، موږ ملکي وګړي په شهادت باندې رسېدلي. یو کال کې دا 3000 هغه کسان چې دی اعلانوي، د هغه کسانو چې مثلا چې حکومت خبر ده، د هغه کسانو چې مطبوعاتو ته معلومات ورکول شوي دي. آیا زما په سیمه کې، آیا په وردګ ولایت کې چې هر ورځ کسان په شهادت باندې رسېږي بدون د کوم مشکل څخه، تنها په دې باندې په شهادت باندې رسېږي چې تا ږیره پریښې ده، تنها په دې باندې په شهادت باندې رسېږي چې تا افتان غټ دي، تا قواره طالب ته تا افتان غټ دي، ته باید په شهادت باندې ورسېږي، آیا دا ګناه ده؟ دې تعداد چا مشخص کړی؟
د یو مو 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 دوهمه خبره کله چې قرارداد امضا کیږي خشونت او زیاتیږي نه تنها چې هغه طالب خشونت زیاتیږي بلکې امریکایان هم خشونت زیاتوي او د څنګه افغان حکومت هم خشونت ترسره کوي کوم موارد کې تاسو ولسی چې امریکایان خشونت زیات کړ ګوره موږ تاسو کله چې افغان حکومت عملیات ترسره کوي یا شبانه عملیات ترسره کوي یا د ورځې عملیات ترسره کوي یا زمینی هوایی عملیات ترسره کوي بدون د امریکا د اجازه څخه عملیات هیڅ وخت نه ترسره کوي ان خصوص شپانی عملیات حکومت قامده در لحظه اوربند وکړي مګر طالبان خپل د زمینه برابر کړي چې جګړه دوام وکړي ګوره کله چې شپانی عملیات ترسره کیږي هیڅ وخت شپانی عملیات د حکومت یو شعار ده چې نه نوي پیسه ده یا کم او زیات لپنځوس نه زیات فیصد عملیات افغانان ترسره کوي نه خیر زیوی نه زه په ساده جنگ په ساعت کې ژوند کوم کله چې شپانی عملیات ترسره کیږي که لس افغانان یا یو شپږ نه امریکایان هم ورسره دي خو داس امریکایان دي چې د افغان په جامه کې د افغان ږیره یې پرې کړه د افغان ویښتان یې پرې کړي په شخصي لباس کې راځي زما په کور رانوزي ما بېستره کوي ما بېاتاته کوي زما ښځه وهي زما مور وهي زما پلار وهي ما په خواږه خوب باندې وایي صحیح مثلا افغان حکومت خو لازم آمدگی کودل ده چې جګړه باید ودرېږي او اوربند ته آمده ده امریکایان هم په طالبانو باندې وخت ناوخته نیوکه کړې چې ګواکې دوی تر او تریخوالی زیات کړی که طالبان اوربند وکړي خو دا جګړه او د عملیات هر څه درېږي فکر نه کوي چې دا بهانه دوی ته دا زمینه د جګړې د دوام طالبانو برابره کړي ګورې طالبان ولې اوربند وکړي او کله چې طالبان اوربند ونه کړي نو دا حکومت برابر چې عملیات وکړي او طالب له څه د پاره دغه شل کاله چې دی دغه جګړه کوي نه څه پاره کوي خو که دی د جګړې نه کولی د جګړې نه کولی او ګټې په جګړه کې نه وای نو دوی باید اوربند روان کړی وای دوی باید اوربند کړی وای خو دوی په جګړه کې ګټه ده هغه کوم هدف منفي اهداف چې دوی لري چې غواړي چې خپل ځان قدرت ته ورسوي او دوی د قدرت د لاسه کولو لپاره یوه لاره چې ده هغه د جنګ لاره ده خو د ګاونډیانو ته افغان حکومت د جګړې بهانه برابره کړې که نه برابره کړې دوی اوربان وکړي طالبان خپله د خپلو ګټو لپاره تاسو ویل چې طالبان د خپلو ګټو لپاره جګړه کوي او دوام ورکوي یعنی د خپلو ګټو لپاره جګړې ته دوام ورکړی او بهرنیانو او افغان ځواکونو ته د دې زمینه برابره کړې د دې بهانه یې جوړه کړې چې هغوی عملیات وکړي بله دلته دوی ملکی خلکو تلفات او مسؤلیت بیا چا ته ورګرځي جګړې د دوام مسؤلیت چا ته ورګرځي ګورې کله چې طالب د اول کال څخه دغه شل کاله چې دی جګړه رابطه کړې او بالا دو کالو یا درې کالو د کرزي د حکومت څخه وروسته چې طالب راپیدا کیږي او طالب مسله کیږي طالب له کومو څخه مسله شو له کوم ځای څخه راغله چا راوستا چا مسله کړه چا ځای ورکړ ولی په هماغه لحظ و کالو که طالب په مقابل که څنګه مبارزه ونه شوه تر نن پورې ما طالب ته پرون ورځ پورې ما طالب ته ورور ویل کېدله کله بچه ورته ویل کېدله کله ورور ورته ویل کېدله کله سیاسي مخالف ورته ویل کېدله هر نوم په عقل دښمن ورته ویل کېدله او کله کافر ورته ویل کېږي اوس ورته ویل کېږي او دغه د جنګ زمینه چې مساعده کړې دا به دا ټول ته معلومه شي د طالب مساعده کړې د جنګ زمینه اما د تا پوښتنې ته کله چې طالب وغواړي چې اوربند اعلان کړي نو بیا د طالب او د حزب اسلامي تر مابین څه فرق ده بیا به همداسې مشکلات راپیدا کېږي لکه نن چې حزب اسلامي حکومت چاسو راپورته شوی ده پرون نن اعلان وکړ نن تظاهرات مکمل کابل لارې بندې کړې او دا یې وویل چې زه په اکثرو ساحو کې د خپلو نظامي کسانو سره د خپلو چارواکو سره د خپلو پولیسو سره د خپلو عسکرو سره له خپلو سربازانو سره زه باید نظامي غونډې ترسره کړم او اخره که چېرې طالب اوربند وکړي که چېرې طالب اوربند وکړي طالب بیا خپل هدف یعنې خپل قدرت ته نه شي رسولی یعنې ګټه یې په همدغه کې ده ګټه یې په همدغه جنګ کې ده چې هره ورځ موږ تاسو ولیدل چې هغه په خوست کې حمله ترسره کړه په هلمند کې تیاره راوتېږله یعنې د طالبانو د جګړې یو نوی فصل بیا شروع شو نه ایران شوی فصل د جګړې نه شروع شو یعنې دا یو فشار ده هم په افغان حکومت باندې فشار ده هم په طالبانو باندې فشار ده که چېرې د می ته میاشتې پورې تاسو د افغانستان څخه ونه وتئ موږ دا اوس خپلو امادګي یعنې عملیاتو ته لرویا ډېر مننه خیر صاحب فضل صاحب بیا هم تاسو ته ګرځو پښتون صاحب تاسو په نظر باندې د بشري حقونو د نقص یا هم د ملکي خلکو د وژنې ډېری مسؤلیت چا ته ورګرځي او بالاخره ولې لا هم دا کار دوام لري عوامل یې څه دي که حکومت دا کار کوي د حکومت په لیکو کې ځینې سرتیري یا ځینې ځواکونه هم دا کار کوي ولې کوي دلایل یې څه دي او کوي طالب کوي ولې کوي بسم الله الرحمن الرحیم تاسو او د ژوندون ډلې ټولو سلامونه وړاندې کوم
ګورې ترکه سه مو تاسو مونږ تاسو په دې باندې مخکې مې بحث درلود چې ولې په افغانستان کې عام وګړي وژل کیږي، هغه نقص د حقوق بشر ولې په افغانستان کې ترسره کیږي. زما په نظر باندې چې که چیرته مونږ برات ورکو افغان حکومت ته هم نشو ورکولی، که چیرته مونږ برات ورکو امریکا ته هم نشو ورکولی، که چیرته مونږ برات ورکو طالب ته هم نشو ورکولی، خو اصلي لامل د دې جګړې طالبان دي او بستر د جګړې هغوی هوار کړی ده، ځکه افغان حکومت څو څو ځله دوی ته شین چراغ وښوده په دې خاطر باندې چې راشي وربندو کې د افغانستان له حکومت سره دوی ونه کوه. مګر هم ما مخکې هم ویلي، بیا هم وایم چې نه افغان لوری یعنی د افغان حکومت په خپلو هغه کړنو کې خود مختاره ده او نه طالبان، ځکه افغان حکومت د مذاکراتي ټیم چې د یعنی د دوحې ته د مذاکراتو لپاره تللی و دا خود مختاره یو ټیم نه و، او دا طالبان ته تر ډېره حده د منلو وړ ټیم هم نه و، او طالبان هم په خپلو کې خود مختاره نه دي. یعنی د دوی هغه ټیم چې هلته ناست ده په دوحه کې او دوی وربند ته غاړه نه ږدي، ځکه دوی هلته مشاورین لري، یعنی د مختلفو د سیمو د استخباراتي هغه مشاورین هلته ناست چې دوی ته غلطې مشورې ورکوي په دې خاطر باندې چې د افغانستان حکومت سولې ته ونه رسیږي. زما په نظر باندې که هر څومره طالب له دې پړې نه ځان وباسي چې ګواکې دوی په دې کې ګرم نه دي یا دوی د حقوق بشر نقض نه ده کړی، زما په نظر باندې یعنی که موږ نړیوالو مساقونو ته لاړ شو، طالب د جګړې بستره ورکړې ده او د دې وژنو مسؤول هم طالب ده. یعنی عوامل څه دي؟ قصدا دا کار کیږي، بې توجهي کیږي، یا هم نور داسې عوامل دي چې هغه په غیر عمدي ډول باندې دا کار ګورې جګړې په لیکو کې ځینې د دواړو لورو ځواکونه ترسره کوي؟ ګورې د جګړې اصول مینې دا ما په نظر باندې په جګړه کې هیڅ وخت یعنی موږ تاسې عوام استلال په جنګ کې الوا نه ویشل کیږي. دا جګړه ده او په افغانستان کې روانه ده، د دواړو لورو یعنی هغوی هم بریدونه کوي، دوی هم بریدونه کوي، یو څه اندازه د طالبانو بریدونه پټ او تکتیکي بریدونه دي، او افغان حکومت خو ښکاره چاپی اچوي د خلکو په کورونو باندې یعنی په عامو وګړو باندې په د طالب په نوم باندې جګوي، په مختلف هر هغه څوک چې مخور ده او هغه هر هغه څوک چې یو چا سره روابط لري هغه جګوي. خو دا که ووایو چې قصدن ده، د افغانستان د حکومت لخوا هم قصدن او همدن دا کار کیږي او د طالب لخوا هم کیږي، ځکه که یو څوک له حکومت سره روابط لري هغه د طالب لخوا ځورول کیږي، او څوک که د طالبانو سره روابط لري هغه د حکومت لخوا ځورول کیږي، در حال چې هغه مجبوره ده چې دواړو لورو سره خپلې اړیکې وساتي او هغه په سیمه کې اوسیږي، هم طالب له ده سره روابط لري، هم حکومت له ده سره روابط لري. مګر هغه څوک په منځ کې بې ګناه وژل کیږي چې هغه له مجبوریت هم په طالب ځان ساتي هم په حکومت ځان ساتي. پښتون صاحب تاسو ویلې چې جنګ کې الوانه ویشل کیږي، کنه ډېره مشهوره معقوله، ولې د جنګ دواړه ښکېل لوري معلوم دي؟ دلته اوس اول خو بحث پر دې وي چې ولې جنګ دوام کوي، خدای او بیل بحث ده. نن بحث پر دې ده چې د بشري حقونو نقص د ملکي تلفات ولې زیات دي. مثلا په خوست کې ملکي تلفات د حکومت له لورې ځواکونو عملیات ترسره کړي، ملکي تلفات یې درلود. یا فرض کړه په کابل کې ځینې داسې بریدونه ترسره کیږي لکه په ملي بس باندې، لکه په ټیکسي کې چاودنه ترسره کیږي، چې واضح معلومه ده چې دا خو دلته دولتي خلک نسته، دا خو ملکي خلک دي، حتی ماشومان پکې وژل کیږي. یعنی ولې دا ډول دا کارونه کیږي؟ څه هدف لپاره دا ترسره کیږي؟ ګورې دا فشار ده، یعنی غیر مستقیم په حکومت باندې فشار اچوي په دې خاطر باندې چې حکومت وشي کولی چې هغه غوښتنې چې لري له هغې نه تیر شي. یعنی طالبان په دې خاطر باندې عام وګړي، عام خلک، یا په ښار کې رج و مرج جوړوي. یا زیاتره وخت ګورې دلته نورې کړۍ دي په افغانستان کې چې د جګړې میدان ګرم ساتلی، زه چې هغه استخباراتي کړۍ دي. یعنی یوازې طالب دلته زما په نظر باندې چې مستقیما ګوته نیول ورته ډېر ښه په دې خاطر نه دي چې په افغانستان کې تقریبا د شلو نه زیات هغه استخباراتي کړۍ دلته شتون لري، او هغوی په دې باندې کار کوي چې څنګه وشي کولی چې د افغانستان دغه اوسنی وضعیت نه هم نه کړي. که تاسو تېره ورځ د رسنیو راپور لیدلی، یعنی په لغمان کې خپل حکومت د چچنیایي وګړو شتون تایید کړي چې هلته شتون لري، همداسې د چچنیا د هیواد یعنی استخباراتي کړۍ دلته موجود دي، د پاکستان موجود دي، د ایران موجود دي، او د روسیې موجود دي.
یعنی دا کومنګ تاسو په عموما کې راټول کو دا په دې معنی دا چې یوازې دغه ټول پر طالب ته نه ورګرځي، خو په دې خاطر که چېرته طالب له افغان حکومت سره سوله وکړي او هغه راشي د یعنی د افغان حکومت سره یو ځای شي، پس د هغې به دغه کړیو په مهار کې به د افغانستان حکومت برلاسی. یعنې پښتون صاحب، دا د کړیو تاسو یادونه وکړه چې دا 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 استخباراتي کړۍ دلته په افغانستان کې شتون لري، فعالیت کوي. فکر کوي چې دا کړۍ دلته مستقل دفترونه لري، مستقل تشکیلات لري، مستقل خپل فعالیتونه او کړنې ترسره کوي که نه؟ د حکومت په چوکاټ کې دوی نفوذ کړی دی، د طالب په چوکاټ کې دوی نفوذ کړی دی، طالب له نوم نه د حکومت له نوم نه استفادې له ډول کارونه ترسره کوي؟ نه، په مخکې چې ما درته وویل چې په لغمان کې د چچنیا د هیواد شتون، یعنی د هغوی هغه وګړي چې هلته دي هغوی یو کمپ لري ځان ته، او د هغه کم نه دوی یعنی ښځین دي، نران هم دي، مستقل هم، یعنی حکومت نشي کولی چې په هغه باندې چاپه واچوي او هغه مهار کې او هغه له منځه ویسي، او تر څو وشي کولی چې هغه د طالب او هلته دوی لګیا دي، یعنی جلب جذب کوي، خلک نیسي، میاشتنی معاش ورته ورکوي. اوس مخکې په دولت شاه کې اوسې د دولت شاه نه هغه کړی دی، دغه کم د خبر یم دا دوه ورځې نه هغه کم د دولت شاه نه رکت کړی دی، او د نورستان او د دولت شاه تر منځ یوه سیمه ده چې دلته اوس دوی غواړي دا د طالب ساحه ده. یعنې طالبان دوی باندې حاکمیت نه لري، جوړجاړی ورسره لري؟ څه طالب ولې دوی دوی طالبانو سره جوړجاړی لري، د طالبانو حتی ځینې مصارف دوی ورته ورکوي، او هغه هلته دوی شتون لري ښکاره، او د افغان حکومت یعنې تاسو د والي صاحب خبرې مو اورېدلې، د لغمان والي صاحب او دوی ټولو تایید کړل. دا یوازې د لغمان یو نمونه ده، همدغه شتون د په ټولو ولایاتو کې. خو دغه د دې ښکارندوی کوي چې دوی مستقل تشکیلات نه لري، دوی یا له طالب سره جوړ جاړی لري، هم د حکومت تشکیلاتو کې د حکومت چوکاټ کې نفوذ کړی، که استخباراتي کړي کوم فعالیتونه ترسره کوي، نو د همدې دوه درسونه. زما هدف دا ده چې د دوی شتون دلته دا خپل یو غیر قانوني شتون ده، د افغانستان د خاورې نقض ده. هر هغه بهرنی هیواد د هیواد وګړی چې غیر قانوني له وسلې سره د افغانستان ته راداخلیږي، د افغانستان د حریم نقض ده، او حکومت د زر تر زره د دوی زما په مهار کې، یعنی دوی د مهار کې له منځه دي ویسي که نه، دا به د افغانستان د حکومت لپاره ډېره درنده تمام شي، که دوی جلب جذب وکړي او نور خلک استخدام کړي، نو دا به خپله یو جبهه وي د افغانستان د حکومت مقابل کې. خو خپل هغه څوک چې زمینه ورته برابر وي، هغه څوک چې لار ورښيي، هغه څوک چې داخل افغانستان ته راولي، دلته ګوره، دلته خو ما ورته وویل چې دلته په مختلفو ډلو باندې د افغانستان په افغانستان کې د مختلفو ډلو استخبارات موجود دي، هغوی راغلي همدې ته دي چې افغانستان نام نه وي تر څو دوی د دې نه ګټه واخلي. پښتون صاحب، پوښتنه دا وه چې که استخباراتي کړۍ دي، دوی خو ډېری مستقل تشکیلات نه لري، خو یا د طالب په چوکاټ کې دي یا د حکومت په چوکاټ کې نفوذ کړی، یعنې یا له هغوی نه په استفادې یا له دې نه په استفادې سره دلته خپل اهداف پر مخ وړي. خبره ده چې مثلا طالب په خپل چوکاټ کې هغه کسان چې هغه استخباراتو چې پکې نفوذ کړی دی هغوی تصفیه کړي، له منځه یوسي، او حکومت به هم دا ډول زه چې څومره خبره مدا طالب په چوکاټ کې موجود دی، ځکه طالبان هلته تګ راتګ لري، طالبان ورځي د دوی دغه مرکز ته، هلته ورسره کښېني، خبرې لري، غونډې لري، او د شوم اهدافو لپاره پلانونه جوړوي. یعنې طالب خپله زمینه برابره کړې ده چې نور استخبارات معلومه خبره ده. صحیح، ډېره مننه پښتون صاحب، بیا هم تاسو ته راګرځو. فضلي صاحب، ستاسو په نظر باندې لکه څرنګه چې مخکې یادونه وکړه، په ښارونو کې هم ډېرې واضح داسې بریدونه ترسره کېږي، لکه د کابل په ښار کې په ملي بس باندې برید ترسره شو، یعنې ډېرې واضح او څرګند ده چې هلته ماشومان دي، ملکي خلک دي، د هغوی وژل مناسب کار نه ده. همدارنګه په ځینو اطرافونو کې هم ځینې د پېښې داسې ترسره کېږي چې هلته ملکي تلفات ډېر لري، یعنې هغه عمده لاملونه څه دي؟ قصدن همدا کار کېږي، یا هم غیر مسلکي توب ده، یا هم څه دلیل کېدای شي، یا څه امتیاز دا دوی ته ورکولی شي اخ کښې اړخونو ته؟ ګورئ ترکی صاحب، وختي پښتون صاحب لږ اشاره ورته وکړه، په افغانستان کې تقریبا 20 استخباراتي کړۍ جنګ کوي په افغانستان کې وجود لري، هغه که طالب ده، هغه که داعش ده، هغه که القاعده ده، هغه که حقاني شبکه ده، هغه که نورې ډلې دي، او بیا هر ډله تر څنګ سره یوه بله ډله هم لري، هر ډله تر څنګ سره یوه بله ډله هم لري. کله چې اوس فلحال طالب سربازګزیر کوي، سرباز پیدا کوي، ځان لپاره نفر پیدا کوي، څوک ده؟ افغان ده. کوم افغان ده؟ هغه افغان ده چې سیمې له شلو څخه رانیولې تر دېرشو پورې، یعنې ځوان. او کله چې حکومت ځان ته سرباز پیدا کوي، هغه ځوان ده چې سیمې له 15 رانیولې تر 15 ویشتو. ما
مګر طالبان په مدرسو کې هم داسې کسان نشته چې هغوی سینو عمر کم ده. دا انتحاري عملې چې ډېرې سره کوي هغه څوک تر سره کوي، که داعش هم هم به ځان ته عسکر پیدا کوي هم در افغان ده. یعنی په داعش کې هم افغان وژل کېږي، ځوان افغان وژل کېږي، په طالب کې هم افغان وژل کېږي، ځوان افغان وژل کېږي، په حکومت کې هم افغان وژل کېږي، ځوان وژل کېږي، هر خوا ته هر طرف ته ځوان افغان وژل کېږي. یعنی افغان کشي وجود لري هر خوا ته. کله چې طالب سربازي کوي ځان لپاره عسکر پیدا کوي، خو داسې نفر کوي چې مثلا هغه یا بېکاره وي یا بېکسبه وي یا د مزدورۍ توانایي نه لري یا د تعلیم او تحصیل څخه لرې کس وي یا داسې کسانو چې هغه ځان لپاره یو بدي احساس کوي او د ځان ګټې او وټې په همدغې جنګ او همدغې ټوپه کې وي، له دغه نفر څخه دی استفاده کوي، ځکه چې هغه هم تجربه نه لري، هم د جنګ په تاکتیک نه پوهېږي او هم د جنګ اصول هغه نشي مساعدولی، نشي برابرولی. دیوه او کله چې حکومت ځان لپاره سرباز پیدا کوي، تاسو فکر وکړئ حکومت درې میاشتې ترینینګ ورکوي، درې میاشتې ترینینګ ورکوي، بیا یې د هلمند اول خطه لیږي، درې میاشتې ترینینګ ورکوي، بیا یې د وردګو اول خطه لیږي، درې میاشتې څلور میاشتې ترینینګ ورکوي، بیا یې کندهار ته لیږي، اول خطه شاته بادوه جنګېږي، هغه بیا فراه ته لیږي، هغه بیا کندوز ته لیږي. ښه نو حکومت ته په دغو درې میاشتو کې چې ته یو سرباز تربیه کوې، هغې ته د جنګ اصول ورښیې د درې میاشتو کې، هغې ته ټوپاک ورښیې، هغې ته کمین ورښیې، هغې ته راکټ او پیکا، هغې ته دا شکه ورښیې. آیا په درې میاشتو کې دغه شان امکان لري؟ خو دا خو د چوکاټ نه لرې خبر ده. یعنی غیر یعنی نو کله چې دلته د ملکي وګړو مرجوله رامنځته کېږي، موږ تاسو په خوست کې ولیدل، خدا سوچی غیر مسلکی توپ ده. یعنی په امنیتی ځواکونو کې کوم کسان دی غوی جذب شوی دی غوی مسلکی نه تو مخداد چې طالب قرارګاه چیرته دی؟ ګوره طالب قرارګاه طالب چې په چیرته کوي، طالب په چیرته کوي؟ غیر طالب د کوم ځای نه را پیدا ده؟ وای دا را پیدا کو طالب له کوم ځای نه ظهور وکړ؟ چا حمایت کړ؟ هم د اوس چیرته وسیږي؟ هم دوست سوک لشا ولاد خود چو و طالب تخه چو یو نریوال گرو جوره کلا چا جوره کلا خود مثلا طالب طالب تانا گرو تا سازم مثلا طالب قرارگاه چیرته ده؟ تی حکومت خو پوستی معلومی دی، قرارگاه بی معلومی دی، امنیت زوا کنو دی شپی زی و دی ورز زی معلوم ده، دی طالب قرارگاه چیرته ده؟ چیرته بوسی شپا چیرته کهی؟ گره طالب از خوال آزم طالب کم دانش را شروع ده، اغا بی را پریگ دو دی طالب لومنای همه کمون کشده، اغا پاکستان ده، پاکستان ده. دغه جنگ هم پاکستان په مخ بیایي، د جنگ رهبری په افغانستان کې طالب بخوا چې ده پاکستان په مخ بیایي، او دا چې طالب اوس فلحال په افغانستان کې چیرته اوسیږي، طالب ځان ته ساحه لري، بدبختانه شپه یې چیرته وي؟ شپه چیرته کوي؟ کله چې ساحه ولري نو حتی مرکز هم لري، کله چې مرکز لري چیرته کوي؟ کله چې مرکز لري نو د شپې ځای هم معلوم ده. نو کله چې یو چا خپل ځان ته مرکز کولی سي وایي چې شپه یې چیرته کوي؟ نو ګوره چا چې خپل ځان ته یو مرکز کولی سي وایي اول د خپله ستاسو فکر کوم تاسو د میدان وردګ ولایت یاست، په میدان کې طالب شپه چیرته کوي، ډوډۍ چیرته خوري؟ ګوره زه تاسو ته وځم، کله چې طالب یو ساحه په خپل لاس کې واخیستله، یو خپله ولسوالۍ په لاس کې واخیسته، یو ولایت په لاس کې واخیسته، په اوس وردګ تقریبا اته نه ولسوالۍ یا مرکز سره تنا له ولایت څخه تنا ولایت چې ده میدان شاه تنا ولایت قماندانی ولایت چې دغه طالب په لاس کې ده، خود نه دغه طالب په لاس کې نو کله چې مکمل تاسو فکر کوي چې طالب داسې واضح قرارګاه ولري چې بیل تاسیسات ولري، هم هلته شپې ورځې پکې تېر کړي، هم هلته رهبري واوسېږي، هم هلته جنګیالي واوسېږي، فکر کوي چې همداسې طالب داسې ځای ولري؟ کله چې طالب تعلیمي کمیسیون ولري، د معارف کمیسیون ولري، د تحصیلي کمیسیون ولري، د اوش کمیسیون ولري، هغه مستقیم سربازی ولري، نو دغه پاتمن د حکومت د شپې ځای نه لري؟ تاسو د خپلې منطقې نه که ووایاست، مثلا ستاسو هغه ستاسو چې کوم معلومات دي، طالب همداسې تاسیسات لري په میدان وردګو کې چې 200 نفره 300 نفره یا د اقل سل نفره یې پکې واوسېږي، ډوډۍ او خوراک یې همالته واوسېږي، او خپله بېله اشپز ولري، بېله عشه ولري، او دغه تر څنګ رهبري یې همالته واوسېږي، جنګیالي یې همالته واوسېږي؟ داسې خبره ناممکنه وي مثلا چې په دومره لوړه کچه باندې دوی خپل جلب زده ولري، اما
داسې کله چې یوه منطقه د طالب تر حمایت لاندې راځي او طالب د لاس لاندې راځي نو حتما نظام دپاره نظام دپاره یا به مسجد وي یا به مسجد وي او یا به خپل کور وي او یا به د ځان لپاره داسې پایګاه پیدا کړي مثلا کله چې په دوی باندې شپني عملیات راځي شپني عملیات مثلا امریکا یا حکومت ترسره کوي او دوی نشي حمایه کولی مثلا چې طالب چیرته ده نو حتما د ځان لپاره پایګاه جوړه کړي یعنې که چېرته دوی د دوی د شپې د اوسېدو ځای مسجد وي یا م خپل کور وي یا بل د همسایه کور وي په خپل کور کې یا په دې همسایه کور کې خو طبعا ماشومان شته په جومات کې د طالب وژل یا په جومات باندې حمله کول په دیني ارزښتونو باندې برید ده چې خلک سخت غبرګون باندې کوي حکومت یا امنیتي ځواکونه طالب چېرته په نښه کړي ګوره یا فکر نه کوي چې خپله طالب د خپل کور نه یا له جومات نه یا د همسایه له کور نه د جګړې سنګر جوړ کړی ګوره دې نه خو باید سترګې پټې نه کړو دا خو یو واقعیت ده چې طالب مثلا زما له کوره سنګر جوړ کړی زما له کوره یې ټوپک او تپانچه راستلې او په نړیوالو باندې یا په تیاره باندې یا په پولیسو باندې یا په سرباز باندې فایر کړی نو هغه راځي زما کور ولي دا واقعیت ده دا واقعیت ده او کله چې موږ په دې په داس په یوشتم یا په یوشتمه پیړۍ کې یا په 2020 کال کې موږ کار کوو فعالیت کوو او په دې باندې معلومات لرو چې زه د لاسمان څخه د مځکې په سر باندې یوه ستن توفیر کولی شم یوه ستن لیدلی شم ستن آیا دوی بیا د یوه مسله او د غیر مسله کس ته مابین توفیر نشي کولی آیا بدون د بمبار څخه بله لاره نشته چې په کور باندې عملیات ترسره کړي یعنی په کور باندې عملیات ترسره کول خو خپله دی آیا بدون دغه څخه ماشومان چې ووژل شي بدون دغه څخه چې نور کسان په شهادت باندې ورسیږي آیا بله لاره نشته خو هغه بل تاسو وایي کومه لاره شته مثلا فضل صاحب ته ووایه چې کومه لاره شته مثلا د تاسو په نظر کومه لاره شته مونږ ځای کې پنه وخت لا ما وخت ته ویل کله چې د مرجو لاره مسته کې د ملکي وګړو یو علت ده چې زما سرباز او زما جنگ سالار هغه سر نه تربیه شوی دغه تعلیم نه د ورکوم شوی نو لومړی علت هم ده چې دوه مې جبله رامنځته کیږي دوهم علت دا ده چې زما که سرباز ده که هغه اردو ده که هغه پولیس ده که هغه امنیت ده هغه د وطن لپاره نه جنګیږي اکثره یې هغه د موږ 15,000 افغانۍ په مقابل کې د موږ 20,000 افغانۍ په مقابل کې د موږ 10,000 افغانۍ په مقابل کې چې په اوس حالت کې چې فقر ده بشارګي ده وحشت روان ده فحشا روانه ده د شپې لپاره ډوډۍ مې لري د ماشومانو لپاره ډوډۍ نشي پیدا کولی د هغې په مقابل کې راځي د 10,000 افغانۍ په مقابل کې جنګېږي خپل سر قربانوي تر څو د خپلو بچیانو لپاره ډوډۍ پیدا کړي یعنې د دغو د وطن دپاره هغه مثبته مفکوره نشته چې د وطن لپاره وجنګېږو که چېرې د وطن دپاره جنګېدلی که چېرې د وطن دپاره زه د سرباز د سرباز احترام لرم زما هر ورځ زما دفاع کړي هر ورځ زما په قابل ما په قابل کې خپل سرونه قربانوي زما امنیت ساتلی دي خو بس سربازان شته چې هغه ته قومي تعصب رامنځته کړي په یوه منطقه کې هغه ته د ژبې هغه ته د مذهب هغه ته د قوارې هغه ته د ژبې تعصب رامنځته کړي او نه او زما بل ملګری ورته شاله ډېر مهم جان تاسو ته ګرځو فکتون صاحب تاسو په نظر باندې څه چې فضلي صاحب وایي و سربازان یا امنیتي ځواکونه د وطن لپاره نه جنګیږي او غیر مسلکي دي او د عامل دي ملکي تلفاتو نه ګوره داسې ده چې د افغان امنیتي ځواکونه چې چیرته چاپه چې یعنی دا یو حکومت د استخبارات لري دلته دوی کشفي ارګانونه لري هغه موجود دی که څه هم ضعف پکې موجود ده هغه به موږ ومنو مګر تر دې حده پورې هم نه ده چې زموږ سرباز د راشي او هغه د 15,000 افغانۍ لپاره وجنګېږي یعنې هیڅوک زه فکر نه کوم چې دې ته حاضر شي زه د فضلي صاحب نظر سره یعنی موافق نه یم په دې خاطر باندې چې د افغان ځواکونو دا د دې هیواد ساتونکي دي او موږ باید احترام ولرو په دې خاطر باندې چې د 15,000 افغانۍ موضوع به په خپل ځای پرېږدو یعنی کله چې د افغان امنیتي ځواکونه عملیات ترسره کوي دوی کشفي ارګانونه لري دوی په محل کې هلته خپل محلي کارکوونکي لري هغوی ورته راپور ورکوي یعنی زه چې څومره فکر کوم که چېرته دقیق معلومات نه وي یعنی شخص په باندې سند او اسناد موجود نه وي هیڅ وخت افغان ځواکونه خپل عملیات نه ترسره کوي یعنی خو دا معلوم نه وي ځکه د طالبانو غړي چې دي یا په عموما کې هغه څوک چې د افغانستان د حکومت مخالف دي هغه ډېری په ښکاره ډول باندې فعالیت نه شي کولی او کله چې دوی وژل کېږي بیا د سیمې خلک له دوی نه دفاع کوي تظاهرات کوي او د دوی غږ جګېږي په دې خاطر باندې چې یعنې دوی یو بېګناه شخص وژلی در حال چې د افغانستان حکومت په هغه باندې موثق او پوره کره اسناد په لاس کې لري د عملیات پرې ترسره کېږي زما په نظر باندې او رابشه د هغه په د فضلي صاحب په مخکنۍ خبر به زه یوه لنډه تبصره وکړم په دې خاطر باندې چې
د طالب جوړخ طالب څوک او څنګه جوړ شو څوک کوم ځای نه راغی نو فضلي صاحب معلومات ورنه کړل زه بیرته سي واضح کوم چې طالب په نړیواله سطحه باندې د دې وخزو نظریه ده یعنی چې انګلستان ستراتیژي جوړه کړه امریکا ورته پیسې ورکړې او پاکستان یعنی بېنظیر بوټو په عمل کې پیاده کړل چې دا د درې وخزو نظریه وله چې په نړیوال هغه وخت کې چې کله طالب افغانستان ته راته غوښتلې چې افغانستان ونیسي یعنی د امریکا په لمسونه او د امریکا په ملاتړ باندې نو هغه وخت امریکا له پاکستان سره ځینې وعدې کړې وې چې هغه وعدې تر اوسه پورې نه ورته پوره شوي دي او نه ورته ورسېدلې دي چې که وختي چې زه هغه وعدې ورته تشریح کړم چې کومې وعدې وې چې امریکا له پاکستان سره کړې او دوی په هغه باندې یو تعهد سره امضا کړی و چې هغه د پاکستان پېژندل د شرټیو یا د آسیا د زمري په نوم باندې و د هغه فوجیان چې په افغانستان کې وژل شوي د هغو د وینې قیمت و چې باید پاکستان امریکا پاکستان ته ورکړي په افغانستان کې د پاکستان لاسپوسې حکومت و چې هر هغه حکومت چې په افغانستان کې جوړیږي هغه به د پاکستان لاسپوسې یا د پاکستان د قومندې لاندې حکومت اوسیږي چې متاسفانه چې د پاکستان یو استدلال له امریکا سره او له نړیوالو سره همدا ده چې زما دلته فوجیان وژل شوي دي زما فوجیانو وینه تویه کړې ده او امریکا خپلې وعدې نه ترسره کوي که چېرته اوس امریکا پاکستان د ایشیا ټایګر په نوم باندې پېژني دلته په آسیا کې اووه دانې ټایګر دي یعنی یو پاکستان د ایشیا ټایګر په نوم باندې نه پېژندل کېږي ایران سر راجع کړی ده اټومي هیواد ده هند خپله یعنی د پاکستان نفوس هم ډېر ده اټومي هیواد هم ده او ځان ته قدرت هم وایي شمالي کوریا مستقیما له امریکا سره ځان وهي او امریکا ته وایي چې په سیمه کې پر قدرت ترینه هیواد زه یم هر څه لرم تایوان همدغه شان جاپان امریکا ته وایي چې زه د متحد یم زه درسره یم له کلونو کلونو هر څه چې تا ویلي زه یې منم نو پاکستان ولې دې شي ټایګر دلته که چېرته امریکا پاکستان د آسیا د زمري په نوم باندې پېژني نو دغه د سیمې دغه اووه هېوادونه دا په مقابل کې درېږي او امریکا نه غواړي چې دغه اووه هېواد یا هند او یا مالیزیا او اندونیزیا او تایوان او ایران دا له لاسه ورکړي بله خبره یې دا ده چې د په افغانستان کې د پاکستان لاسپوسې حکومت دلته پاکستان که څه یو څه هغه سیاسون موږ لرو چې هغه د ځینو هېوادونو او سیمو سره تړلي وي دلته موږ مستقل سیاستمداران لرو چې هغه بهر کې وو هغه راغلي دي او هغوی هېڅکله نه غواړي چې خپل هېواد خرڅ کړي او هېواد یې د چا لاسپوسې اوسېږي او هېواد یې د چا د لاس لاندې ژوند وکوي نو دلته هغه مختلفې کړۍ چې هغه د امریکا او د پاکستان له القي نه وتي دي هغه د دې مخالف دي صحیح که بېرته مو هغه پخوانۍ موضوع ته راوګرځېږو تاسو په یو برخه د فضلي صاحب سره چې کوم بحث موږ درلودو تاسو رڼا واچوئ دوام برخه دا ده چې یو وخت دو بیان کو چې د امنیتي ځواکونو بې مسلک غیر مسلکي توب د دې لامل کېږي چې ملکي تلفات زیات مګر یو بل اړخ یې دا ده چې د طالب قرارګاوې چیرته دي دوی ویلي چې طالب ممکن ځینې قرارګاوې هم ولري او سیمې ډېرې په لاس کې دي فکر کوي چې طالب داسې واضح تاسیسات لري واضح قرارګاوې لري واضح جبهې لري چې هلته له حکومت سره جګړه پکې وکړي ګورې موږ د سترګو لیدلی حال چې موږ لیدلی دي د طالب شتون او د طالب هغه ګرځېدل او د طالب د افغانستان کې یعنی هر هغه څوک چې زما په نظر باندې په دا اوس وخت کې چې د خپل په کور کې جنګ کوي هغه طالب ده یعنی چې له کوره ووت له کور کې جنجال وکړو هغه غره ته خېږي هغه طالب ده هر هغه څوک چې خپل تربور سره جنګ کوي چې په تربور زور نه رسېد هغه طالب ده هر هغه څوک چې د طالب د سپین بیرغ لاندې هغه سیمو کې ګرځي هغه طالب ده په دې خاطر دا خبره درته کوم یعنی که موږ لاړ شو دغه د طالبانو شتون چې چېرته موجود ده او چېرته د دوی د سپین بیرغ رپېږي هلته که موږ واشو هلته هر ماجد کې د طالبانو غونډې دي د دوی قضایانې قضاوې همدلته موجودې دي یعنی جوماتونه او مکتبونه د دوی د سیمې او د هغه کوم ځای کې چې دوی تسلط ده او دوی هلته قدرت لري په هغو سیمو کې مسجد د طالب مرکز ده مکتب د طالب مرکز ده عمومي سړک د طالب مرکز ده فعال چک پوینټونه لري فعال چک پوینټونه لري خلک کته کوي خلک تلاشي کوي یعنی د خلکو نه اوش روزګار ټولوي د خلکو نه حق اخلي او هر هغه څوک چې په دولت کې وظیفې لري هغوی ته خطونه ورلیږي هغوی تهدیدوي له حکومت یې راباسي یعنی په خپلو کورو کې پاتې شي دوی سره په لیکو کې یوځای شي دغه د طالب هغه د حکومت شتون او ټول دغسې یو شی ده مګر هم فعال مرکز نه لري یعنی جبهه
شپه په مسجدونو کې کوي، په مکتبونو کې کوي، د سړکونو په سر باندې د شپې راوځي، یعنی د خلکو کورونو ته راشي کوي، ګرځي. دا د دې فعالیت ده. یعنی په جومات کې شپه کوي، لکه چې ویلي په کورونو کې شپه کوي، په خپل هغه کوم ځای کې چې قدرت لري په کورونو کې شپه کوي. د دې کورونو موجود دي او د ورځې لخوا بیا هېڅ خبره هم نشته. د دې طالب امنیتي ځواکونه که غواړي چې طبعا جګړه ده، خو دی خو به عملیات کوي، لکه خو به عملیات کوي. امنیتي ځواکونه طالب چیرته پنه؟ همدغه خبره ده چې دلته د دوی چق جګېږي چې د دواړو خواوو نه یعنې عام تلفات ورکوي او عام خلک وژل کېږي. ما مخکې درته وویلې چې طالب د ورځې لخوا پټ ده، د شپې لخوا طالب ده. هغه څوک چې یعنې تاسو سیمو ته لاړ شي وګوري، د ورځې لخوا ډېری کم خلک یعنې هغه چې په غرو کې په سمسو کې په جبهو کې پراته دي، د کلو بانډونو وتلې، هغه باندې خلک پوهېږي چې دی طالب دی. او هغه څوک چې په کور کې پروت ده، خپل په کور کې سړی لري، د شپې لخوا راوځي، په سړک کې تلاشیانې کوي، په سړک کې خلک ځوروي، د خلکو کورونه تلاشي کوي، دغه طالب معلوم نه دي. کله چې حکومت په دوی باندې استخبارات موثق راپور پیدا کوي او په دې عملیات کې وژل کېږي، بیا د کله خلک وژکېږي چې عام خلک یې وژلي دي، عام ولس وژل شوی دی، بې ګناه یې وژلي دي. هو په عملیاتو کې چې ماشومان وژل کېږي، دا وژل کېږي، دا بیا یعنې د حقوقي بشر نقض هم ده. په دې خاطر باندې دا ده که نه چې کله طالب په شپه په جومات کې کوي، یا د خلکو په کورونو کې کوي، یا ډوډۍ هلته خوري، فکر نه کوي چې خپله د خلکو کورونه یا مسجدونه د جګړې د سنګر په توګه ګرځوي؟ حکومت مجبور ده دی ته چې په دوی باندې په عملیات وکوي. مګم چې دلته ماشومان پکې وژل کېږي، ښځې پکې وژل کېږي، عام خلک پکې وژل کېږي، دلته حکومت ګرم نه ده. په دې خاطر باندې چې دوی ځای ورکړی دی، یعنې زه چې په خپل کور کې طالب ته ځای ورنکړم، زه ولې ووژل شم؟ زه چې په خپل کور کې طالب ته ځای ورکړم، زما ښځه ولې ووژل شي؟ زما ماشوم ولې ووژل شي؟ زما مور ولې ووژل شي؟ یعنې که چېرته زه طالب دې ته مجبوره کړم چې زما له سیمې نه ووځي او زه هغې ته ځای ورنکړم، هېڅ وخت زما د کورنۍ غړی نه وژل کېږي. ډېر مننه پښتون صاحب، هم تاسو ته راګرځو. فضلي صاحب، لکه څنګه چې پښتون صاحب ویلې چې تر ډېره بریده په دې کې حکومت ملامت نه ده، ځکه چې خلکو ځای ورکړی ده او طالب د خلکو کور و مسجد دی سنګر په توګه ګرځولی. ګورې ترکی صاحب، طالب هم یو وسلوال ده، حکومت هم یو وسلوال ده. طالب هم ټوپک لري، حکومت هم ټوپک لري. طالب زمانه د ټوپک په زور باندې ډوډۍ اخلي، حکومت هم د ټوپک په زور باندې ډوډۍ اخلي. زه کله طالب ته ډوډۍ ورنه کړم او زه چې کله طالب ته ځای د شپې ځای ورنه کړم، چای ورنه کړم، د غرمې ډوډۍ ورنه کړم، نو طالب نو خامخا خام ما وژني. دا یو. او که ځای ورکړم بیا حکومت وژني. او که زه چېرې ما طالب ته ځای ورکړم، طالب ته مې ډوډۍ ورکړه، طالب ته مې چای ورکړه، طالب ته مې د استوګنې ځای ورکړ، نو حکومت مې وژني. تاسو لاړ شئ وردګ ولایت ته. وردګ ولایت په چپ ولسوالۍ کې د اردو یو کمپ پروت ده. هغه دغه کمپ مربوط یوه ساحه پورې ده. د حکومت وظیفه دغه ده چې دغه کمپ په دې خاطر باندې داسې وي چې هغه ساحه، هغه ولسوالۍ حفظ کړي، د هغه امنیت راټینګ کړي، د ملکي کسو امنیت باید ونیسي، هغه ساحه باید آرام او د طالب څخه پاک کړي. خو چې هر ځای د حکومت پروسه تللې ده، هغه ساحه، هغه کلی، هغه قریه، هغه ناامنه شوي، هغه ته جنګ زیات شوی ده. کله چې د میدان شاه څخه ځې چک ولسوالۍ ته، میدان شاه کې حکومت تا ته خوراکي مواد درکوي چې ته به دغه پلانکۍ پوستې ته وړې، پلانکۍ پوستې شخصي موټروان ته. دوی کابل ازه ورته سودا راکوي، زما موټر ده چې دغه مواد اخلي، دغه پلانکۍ پوستې ته وړې. دغه مواد که چېرې زه ترې وانخلم، یو دخ مې وهي، زه وروي مې، شاید موټر هم غځنې واخلي. دا مواد ما ته په زور راکړل، ما انتقار ته وسو، هغه ته پوستې ته مې انتقار کړل. خو چې کله پوستې نه راځمه، لس متره نور لرې نظم طالب مې دروي چې تا پوستې ته څه یې وویل. که چېرې دغه مواد ما پوستې ته انتقال نه کړل او سبا چې بېرته راځمه میدان شاه کې ما دروي، موټر مې اخلي، درې کاله څلور کاله مې زندانی هم کوي، وحي مې دربرین په شهادت مې رسوي. دا معامله پرورس پرون او پرون ورځ داسې معامله راپورته شوه. راځي یو ځوانکی هلک، راځي یا متعلم ده یا محصل، چې نه طالب ده، نه داعش ده، او نه د حکومت غړی ده. اردو ورته راځي چې ما یو ته مات د خپلې پوستې پورې په دغه شخصي موټر کې د یوسه، هغه ورته وایي چې ګوره، هغه ته وایم طالبان دي، بیا ما وهي. خو دلته لږ مشکلات راپیدا شوي، یا خبرې ترې کړي، یا هر څه مشکلات راپیدا شوي. خو
شل متر نور نه تللی چې تا وو د دوک په ټوپک پر هغه سره همدا ځوانه کوي په خپل موټر کې بشارت را سوال یعنی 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 یو خدا چې امنیتي ځواکونو ملامت ته چې د خلکو له موټر نه د شخصي موټر نه استفاده کوي یا په زور باندې چې بن انتقالي مگر دا خو سید یو بزینو مواردو کې به له پوسټ نه د یو بل پوسټ ته خوراکي مواد بن انتقالوي مگر همدا کسان فکر نه کوي چې طالب ته د شپې ځای مرکه یو خوراکي توکي مرکه کله چې دوی د امنیتي ځواکونو د خوراکي توکو په انتقال باندې مجرم سو او د موجلو مستحق سو نو د حکومت پر وړاندې به دوی څومره غټ جرم ترسره کړی چې دوی شپې ځای هم طالب ته ورکړی او شپې ډوډۍ ګوره هغه خلک چې طالب ته ځواب ورکړی دی ټوپک په زور باندې ځواب ورکړی هغه څه وکړي آیا منطقه پرېږدي موبائل کله چې هغه زه صحاب پرېږدم زه په اوس حالت کې چې یوه خانه مې فقر ده بله خانه بیچارهګي ده له بلې خوا بېکاري ده له بلې خوا وحشت ده له بلې خوا جنګ ده زه چېرته لاړ شم آیا زه کابل ته راشم چې په 1000 روپۍ باندې 15000 به افغانۍ باندې زه کرایي کور ونیسم او کار مې ونه لري او د چا په سر باندې ولاړ وي د ورځې 200 افغانۍ باندې زه مزدوري کوم زه د کور کرایه ورکړم زه ډوډۍ وخورم زه ناوته نفقه پیدا کړم او زه مکم بچي ته یالو ته د پوهنتون یا د مکتب فیس ورکړم او یا مکتب ته ولېږم آیا په ده باندې کېږي خو زه خو مجبوره یم ټوپک په زور باندې زما ډوډۍ اخلي او که زه ډوډۍ هغه طالب یم حکومت وي د ګوره اوس حکومت ته که چېرې ته خپل سرباز انتقالات نه شي کولی ته د خپل د ژمي انتقالات که هغه لرګی ده که هغه چوب ده که هغه بخاري ده که هغه هر نور څه د سون مواد دي چې هغه ته نهشي انتقالولی نو ته پوستی څه په خاطر باندې اچولی نن د نن په وردیو کې د اردو لرګی زما د کوره ده د اردو لرګی نن په وردیو کې د اردو اوبه زما د کوره دي نن په وردیو کې د اردو خوراکي مواد زما د کوره دي میوه زما د کوره ده په زور باندې نه پر ازاد باندې اما طالب هم داسې ده طالب هم زما نه په زور باندې اخلي اما وجل کېږم زه هغه مغه یو چېرته به اردو طالب ولاړ وو که زه په شهادت باندې که زه مړ شم شهید ځمکه د وطن څخه دفاع کوم طالب ویلي که زه مړ شم زه شهید یم زه د قرآن څخه دفاع کوم او مدا دا مکي کسان دي ځکه چې نه هم طالب ته ډوډۍ ورکوي هم حکومت ته ډوډۍ ورکوي او بیا راځي حکومت په دې خاطر باندې چې تا طالب ته ډوډۍ ورکړې خو همدغه اوس کس کار ته هم زه ډوډۍ ورکوم مرم په څه باندې فضلي صاحب څو کاله کېږي چې طالب ته ډوډۍ ورکوي ګوره طالب شرق کله کې چې افغانستان کې نه راځي شرق کله کې چې خلک طالب ته ډوډۍ ورکوي را پیدا کوي یعنی شرق کله کې چې خلک طالب ته ډوډۍ ورکوي ګوره طالب تنا دې زما او ستا په ډوډۍ باندې د نه حمایت کوي زما او ستا په ډوډۍ باندې د دومره قدرت نه رسیږي طالب ته شابه باندې حتمان وصلري حتمان وصلري چې هغه په شابه باندې ټپوي چې ورځه پر طالب مترسکل څه نه کوي طالب تل څه نه کوي طالب صلاله کومه کوي طالب دریشی لباس لکومه کوي طالب خوراکي مواد لکومه کوي طالب سره دومره موقع مثلا طالب سره اکثر ولایتو کې طالب په ژمي وختو کې مثلا کسان چې په جنگ کې قربان شي هغه ته خوراکي مواد ورکوي طالب هغه کسان چې زخمي شي هغه کټ ته وړي هغه ته چبکي قطه هغه ته بخي اچوي چې لاسونه هغه ته کې هغه ته لاسونه چې کله چې دومره امکانات لري فزې سره بل چې دومره امکانات لري طالب نه زه ته نه طالب ته نه زه دې باندې صحیح راستل صحیح طالب دومره امکانات لري نو بیا په دې برسره ولې د خلکو له کورونو استفاده کوي د سنگر په توګه خو بیل تاسو ساتي جوړ کې بیل دي ځان تاسو والا کې بیل دي ځان تاسو پزونه سیږي څه ضرورت چې په مسجد کې د خلکو نو ډوډۍ راغواړي خو لري خلک قصدن دال ګرځوي ګوره ما وخت یو خبره درته وکړه تاسو سوال وکړه مثلا طالبان ولې اوربند کوي طالبانو شاید هغه ګټه پام دی راکوي طالب ګټه پام دی که زما استاد کوست خداز وکړي صحیح ځکه که چې ته حکومت راشي بامبا ګرز د طالب نه طالب وران د حکومت نه طالب غره نه طالب کو کار کوي نه حکومت کو کار کوي زه آزاد کار بارلم بل آزاد کار کوم ګوې که چې حکومت طالب راځي زما د کور پایر کوي یا به ته متسکله باندې زی متسکله چلاندوي حکومت راځي زما کور بمباروي ګورې دلته هغه د ملت موبایل هغه مفکوره خرابوي هغه کومه مثبت مفکوره چې حکومت او ملت لري هغه له موبایل نه وړي دلته طالب راپورته کوي د اور مرمۍ په خاطر باندې ملت راپورته کوي تر څو د حکومت مقابل کې ودرېږي او عمل په حکومت باندې ووایيګوره او کله چې حکومت راځي دم ده خبره نه ده چې طالب چې حکومت د طالب مقابل کې لس 15 ماشومان موبایل نه وړي
دا په هیڅ قانون کې وجود نه لري او دا خبره نه ده کله چې حکومت راځي چې په دغه کور کې بمبان جوړیږي له دغه کور څخه په ما باندې پای وشوه او ته راځي د ولرې ساحې څخه خپله مرمۍ انفجارایي په هر ځای کې ولګېده هغه په مسجد کې ولګېده هغه په کور کې ولګېده هغه په ماشوم باندې ولګېده هغه په مکاتبو مدارسو باندې لګي په دې خاطر باندې چې ډېر ځایونه طالب ما باندې داس کړی اما د طالب ځای درته معلوم ده د طالب په غوډه ته معلومه ده او طالب خې ویني په دوره سترګې چې هغه د طالب هغه د مرسیز کې یو باندې پایر نه کوي او خپل مرمه یا شاته ما په کوب باندې لګي دا خو دا هیڅ قانون کې وجود نه مدن پښتون صاحب لکسرنګ چې فضلی صاحب ویلي خلک مجبور دي ځکه طالب سره ټوپک ته له حکومت سره ټوپک ته دوی باید طالب تم ځای ورکړي حکومت تم ډوډۍ ورکړي هر څوک چرته جنو غواړي باید ورکړي دا خو معلومه خبره ده ګورې دلته د افغانستان د خلکو وژل یعنی دا دوی ته ډېره وړه خبره ده هم طالب ته هم حکومت ته زما په نظر باندې د افغانستان خلک نور په دوی ته پیدا دي چې باید ووژل شي په دې خاطر باندې چې یعنی خپله خلک د افغانستان هم اوس ځان غلی نیولی ده هیڅ نه وه هغه عکس العمل له ځانه نه ښیي هیڅ نه وه هغه مدني فعالیت له ځانه نه ښیي زه دلته زیات وخت یعنی په ډېرو لویو بحثونو کې زه خپل ملامت ټول په ملت باندې اچوم په دې خاطر باندې چې دوی باید نور راجګ شي او ټول یو لاشي او د خپل دغه مشروع حقوقو غوښتنه وکړي په دې خاطر باندې چې تر کومه به نور افغان وژل کیږي تر کومه به نور افغانستان ماشومان وژل کیږي تر کومه به نور د افغانستان ښځې وژل کیږي یعنې د افغانستان خلکو ته نور په کار ده چې نور د حکومت په مقابل کې هم راجګ شي او د طالب په مقابل کې هم راجګ شي یعنې دوی هغه خپل مشروع غوښتنې د افغانستان له حکومت او د نړیوالو نه وکوي په دې خاطر باندې چې تر څو د افغانستان د افغانانو وژنه بنده شي او دا یو رهبری ته ضرورت لري چې بدبختانه ووایم چې په افغانستان کې هېڅ داسې یو ملي رهبر چې هغه باندې خلک راټول شي موږ یې نه لرو نو د افغانستان د خلکو وژل او په دغه رقم باندې چې هم طالب وژني هم حکومت وژني دا د نور بنده شي په دې خاطر باندې زه دې ته خوشبینه یم چې یعنې وشي کولی دغه د استنبول غونډه د امنیت د شورا په منځګړیتوب باندې چې د طالب او د افغانستان د حکومت دواړه خواوې سره کښېنوي او هغه سیمه ییز اجماع رامنځته شي تر څو دواړه خواوې د خپل له غوښتنو تېرې کړي او د افغانستان ولس ته سوله راوړي ډېره مننه خیر صاحب فضل صاحب تاسو نه ډېره مننه قدرمنه کو تان سیاست خپرونه تر همدې ځایه تر بېښه وخت کې چاري